سلامونه مې واخلئ ملګرو، جاوید رحمان یم. راځئ چې نن درې طریقې زده کړو، درې طریقې د وای فای د پاسپورټ د معلومولو چې موږ به د چا د وای فای پاسپورټ څنګه معلومو. درې طریقې درته ښیم چې تاسو د چا د وای فای پاسپورټ څنګه معلوم کړئ. په دریو طریقو باندې معلومو. صحیح، درې طریقې دي. صحیح شوه، بالکل مشکلات پکې نشته، ډېره زیاته اسانه طریقه ده. صحیح ده چې تاسو به د چا د وای فای پاسپورټ څنګه معلوموئ. صحیح ده. زه د موبایل سکرین ته او هلته کې ټولې طریقې زده کوم. که ویډیو خوښه شوه د ملګرو سره ضرور شیر کړئ او داسې ویډیوګانو لپاره جاوید رحمان افیشل چینل سره ضرور فالو کړئ. ورشئ زه د یوټیوب چینل لینک چې دی هغه بره په دې یوټیوب په سرچ باندې ورکوم او هغه لینک باندې ورشئ او زموږ د یوټیوب چینل چې دی هغه ځان سره سبسکرایب کړئ. هغه مخکې نه ځي، ځان سره یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ که نه یار، چې دغسې ویډیوګانې تاسو ته راوړم دغسې موږ دغه کوو. نو تاسو هم پکار ده که نه چې ویډیو لایک او ویډیو ملګرو سره شیر کړئ، ځان سره دا پیج فالو کړئ او ورشئ هلته کې د یوټیوب چینل ته ځان سره هغه پیج چینل ځان سره سبسکرایب کړئ. صحیح شوه. راځئ زه د موبایل سکرین ته هلته کې طریقې زده کوو چې موږ به دا طریقې څنګه زده کوو. درې کمې طریقې دي. صحیح شوه. ټول نه مخکې تاسو به چې دی که نه سجل وکړئ. زه د موبایل سکرین ته ګوره دی، خو زه دا خپل موبایل سکرین ته زه دلته کې اوس ګوره دا رالم، دا زما موبایل سکرین دی. دلته کې به تاسو د شټر داسې کته کوئ په هغه لاره غوندې، دلته کې به د وای فای زما سره کنیکټ ده، په دې به تاسو داسې کلیک کوئ. صحیح شوه. ګوره اوس په دې تاسو داسې کلیک وکړو که نه، دلته کې تاسو ته سیټینګ د نشان ښکاري مخامخ، په دې به تاسو داسې کلیک کوئ. چې په دې تاسو کلیک وکړو که نه، اوس ګوره دلته کې د وای فای پاسپورټ څنګه معلومېږي. ګوره ها، په دې شیر باندې به کلیک کوئ. چې په دې شیر تاسو کلیک وکړو که نه، دلته یې تاسو ته لیکل دلته به تاسو خپل د موبایل چې کوم لاک دی هغه ورکوئ په دې ځای کې. چې لاک خبر کړو دې ځای کې اوس په تاسو ګوره اوس دلته تاسو ته راکاته ښکاري وای فای پاسپورټ، د دې وای فای پاسپورټ دی. صحیح شوه. د چې کوم وای فای استعمالوم د دې وای فای پاسپورټ دا دی. صحیح ده. اوس مثال په تور مثال خو دلته کې ماته شو کېږي که نه، که اوس دلته کې دا تاسو ته نه شو کېږي نو بیا به تاسو څه کوئ. که دلته کې دا تاسو ته نه شو کېږي نو بیا به تاسو څه کوئ. لکه بیا به تاسو کوم ځای نه دا پاسپورټ معلوموئ. اوس دې کې بله طریقه دا هم ده، یوه طریقه دا شوه که نه، بله طریقه دا هم ده. ګوره اوس تاسو مثال په تور تاسو سره بل موبایل دی که نه، زما سره بل موبایل نشته، دوه موبایل دي، خو یو باندې زه ویډیو جوړوم، بل مې دا سکرین ریکارډینګ آن کړلی. نو په دې کې زه تاسو په دې شیر باندې څنګه کلیک کوئ که نه، دلته کې خپل کوډ تاسو دې کې څنګه ورکوئ. صحیح شوه. دې کې تاسو ته به دا د کیو آر کوډ راوړي دا یو دا. نو د دې نه به تاسو د بل موبایل کې به تاسو وای فای راواړوئ، وای فای به راواړوئ او د دې نه به تاسو تصویر والئ. که څنګه به والئ ګوره داسې په دقې ځای نه دا ځای یاد ساتئ. ښه دلته شاته ورشئ، دې ځای کې به ورشئ. مثال په تور دې ځای کې به تاسو چې کوم وای فای دغه کوئ که نه چالو کوئ، داسې دا بله وای فای ده مثال په تور دا کومه داسې په دې ځای کلیک کوم که نه، دلته کې زما سره په بل موبایل کې مثال په تور بل موبایل نشته که تاسو ته ما خو چې تاسو به هغې نه تصویر څنګه الی، د دې ځای به تاسو تصویر څنګه الی، په کومه طریقه به تاسو دې نه تصویر الی. صحیح شوه. تاسو به چېرې کوئ په خپل موبایل کې به تاسو چې په دې سیټینګ څنګه کلیک وکړو که نه، دلته کې به تاسو په دې شیر کلیک کوئ، دلته کې به تاسو خپل کوډ ورکوئ. دلته کې دا موږ ته وای فای پاسپورټ شو کېږي، دا که تاسو ته ښکاري. اوس مثال په تور کتلي کې تاسو سره پاسپورټ نه شو کېږي نو بیا به تاسو څه کوئ، بیا به تاسو د دې نه یو سکرین شاټ والی. صحیح شوه. د دې نه سکرین شاټ علمه دې ځای نه دا سکرین شاټ باندې سره واغست دې ځای کې. اوس په دې نه زه وځم چېرته به لاړ شم، زه به دې نه اوس زه به لاړ شم په خپل موبایل کې ګیرلې ته یا فوټوز ته به لاړ شم. صحیح شوه. دلته کې به راشم. اوس دلته کې به زه هغه سکرین شاټ ګورم کوم چې ما اخیستی دا سکرین شاټ ما اخیستی و هغه ځای نه که نه، دا به ځای کې زه لږونې کروپ کړم، لږ وړوکی به یې کړم. صحیح شوه. دې خو ګورئ داسې به یې کړم، دا به داسې کړم، دا به داسې کړم، دا به داسې کړم. صحیح شو. دا ما دې شروع کې وکړو که نه، دې خو ګورئ دا به ځان سره زه سیو کړم، دا به ځان سره زه سیو کړم. دا تصویر اوس زما سره موبایل کې ذکر شو، دا زما سره دې سیو شو. اوس په دې نه زه وځم چېرته ورشم، زه ورشم په خپل موبایل کې کروم ته. ګوره ها، کروم ته زما د دې وای فای پاسپورټ زه معلوموم، هغه ځای کې ماته نه شو کېدی که نه زه اوس ځم کروم ته. چې زه دې کې خپل موبایل کې کروم ته رالمه، کروم څه شو اوس خدایه، دا دی د کروم ته رالم په خپل موبایل کې. دلته کې زه بره په سرچ کې څه شی ولیکم، په سرچ کې ګوره اوس ماته ها، دلته کې زه بره په سرچ کې ولیکم زینګ ډیکوډر. ګوره زیډ ایکس ای دا ماته راواغسې زینګ ډیکوډر آنلاین. صحیح شوه. په دې به داسې کلیک کړم. چې په دې مې داسې کلیک وکړو که نه، دې خو اوس ماته ګوره ها د نیټ زما سره څه کوي، نیټ زما سره هم لږ سلو دی، خو بهرحال تاسو ته زه طریقه ښیم. صحیح شوه. په دې زینګ ډیکوډر چې ما کلیک کړو نو دا به داسې ما بوځي، د نیټ سلو دی زما سره کار نه کوي. خیر بیا به دې ځای نه وځو داسې لږونې دې کې به ولیکو زینګ ډیکوډر، دا زموږ سره راغلی دی که نه،
په دې زینګ ډیکوډر چې موږ دلته کلیک کړو دا اوس زموږ سره د ویب سایټ نه کولاویږي نیټ سلو دی زموږ سره نیټ داسې کولو به شي ګوره دا به تاسو ته په خپل موبایل کې داسې کولو شي زینګ ډیکوډر آنلاین تاسو ته مخامخ ښکاري په دې به تاسو داسې کلیک کوئ چې بری تاسو داسې کلیک کو کنه داسې په دې باندې کلیک کوئ صحیح شو اوس ګوره تاسو به دې مخ ته راوړئ دلته کې تاسو ته ښکاري چوز فایل صحیح شو دا کته لیکل چوز فایل په دې به تاسو کلیک کوئ په دې چوز فایل باندې داسې ګوره اوس تاسو ورشئ خپل د موبایل ګیرلۍ ته صحیح شو دلته کې به تاسو هغه تصویر راوالی کم تصویر چې هلته کې تاسو مونږ اغوستی د وای فای هغه کم چې مونږ کروپ کړو کې کړی هغه دا تصویر دی دا به تاسو دې نه راوالی داسې به کلیک کوئ او بره تاسو ته دلته کې تاسو ولګوه هغه تصویر اوس په تاسو لږ دې خوا راشئ ګورئ دلته کې راشئ لیکلی دې خوا راشئ لیکلی سبمیټ کم دې لیکلی یو بره لیکلی یو کته لیکلی په دې لاندې به تاسو کلیک کوئ چې کم کته لیکلی په دې به تاسو کلیک کوئ په دې سبمیټ باندې اوس ګوره په دې سبمیټ چې تاسو کلیک کو اوس ای دی وګورئ اجاز خان ما سره اجاز خان وای فای کلیک وکړه دغه کلیک ونه وای فای دا وګورئ ګوره اوس ای دی اجاز خان تاسو به چیرې کوئ دقسې دلته راشئ دی اجاز خان دا هغه کوډ دی د لاندې کوډ دی WPN لاندې وګوره د دې کوډ دی د بر د وای فای دغه دی په دې طریقه تاسو د شا د وای فای پاسورډ معلومولی شئ صحیح شوه نو دغه طریقه به د شا د وای فای د پاسورډ نه معلومولو دغه دوه درې طریقې وي که ویډیو خوښه شوي د ملګرو سره ضرور شیر کړئ او داسې ویډیوګانو لپاره جاوید رحمان افیلیل سره فالو کړئ او چینل ځان سره لازمي سبسکرایب کړئ ښه والسلام